یوه پوښتنه چې دا اونۍ مطرح سوه او په یو شکل غواړم د حل لارې په حیث مطرح کړم یا په ټوله کې د یوې نتیجهګیرۍ په حیث، هغه دا ده چې ښه اوس ځینې نارینه او ښځینه د خوب په برخه کې د ګډ ژوند او د یو ځای خوب او د یو ځای ویده کېدلو په برخه کې ستونزه لري، له ستونزو سره مخامخ کېږي یا یو څه موده لرې سره ویده سوي او ګڼې ستونزې هم ځان ته پیدا کړي. اوس څه وکړي؟ څه کولی سي؟ څنګه مونږ کولی سو له خپل خاوند نه د مسافرۍ په خاطر، له خپلې مېرمنې نه د مسافرۍ په خاطر، له خپل خاوند او مېرمنې نه یا له مېرمنې نه د خوب د بیلتون په خاطر له ګڼو ستونزو سره مخامخ سوي، اوس څنګه دغه مورد جبران کو؟ مونږ څنګه کولی سو دغه مورد جبران کو؟ دقیقا څو مورده او مسایل او موارده زه فکر کوم چې موږ سره په دې برخه کې کمک کولی سي چې موږ دا موارد او دغه په اصطلاح خلاوې ډکې او ستونزه او خلا په ټوله کې جبران کو. لومړی مورد د مینې او صمیمیت. اوس په هر دلیل او په هر انګیزه چې خاوند او مېرمنې خپل د خوب ځای بیل کړی، بیل دي کی بیل کوي، خو د ورځې په لړ کې خپل ټول صمیمیت، خپل ټول مینه او خپل ټول محبت له مقابل لوري نه ابراز کوي او ورته وښیي. صحیح ده چې د شپې لخوا تاسو ګډ نه سره ویده کېږئ، ستونزه لرئ، بچی لرئ، ماشوم لرئ، د شپې لخوا چېرته کار کوئ، بیکه مشکل نه لري، اما کله چې د ورځې لخوا تاسو مخامخ کېږئ سره یا ګډ تعامل او اړیکه سره لرئ، خپل ټول صمیمیت او عشق او محبت یو بل ته ابراز او څرګند کړئ. دویم مورد هغه څه چې د ګډ ویده کېدو په لړ کې له منځه تللي، د بېلګې په ډول جنسي اړیکه، مینه، هغه باید په دغه تعامل کې په دغه وخت کې حذف نسی. یعنی تاسو کوشش وکئ، هڅه وکئ چې که ویده کېږئ هم، که جدا هم ویده کېږئ سره، که بیل هم سره ویده کېږئ، که جدا هم پاتې کېږئ له یو بل نه، اما کوشش وکئ چې جدا ویده سئ، ستونزه نه لري، خو یو مشکل به وي، یو دلیل به وي، جدا ویده سئ، اما هیڅ کله په دغه بیلتون کې او په دغه جدایي کې مینه او جنسي اړیکې مه حذف کوئ. یعنی خپل جنسي اړیکې او مینه ولرئ، خو که جدا سره ویده کېږئ جدا سره ویده سئ. د مینې په خاطر او د جنسي اړیکې په خاطر خپل خاص وخت او زمان یو بل ته ورکئ او جبران کړئ. دریم مورد د هدف نه. خپل هدف او خپل دلیل، خپل انګیزه باید د خوب د جدا کېدو په خاطر، د خوب د ځای د بیلتون په خاطر واضح او څرګنده له خپل مقابل لوري سره شریکه کړئ. زه په دغه دلیل، په دغه خاطر له تا نه د خوب پر مهال جدا یم. دا معنا نه ورکوي چې زه تا سره مینه نه لرم، زه بل چا سره اړیکه لرم، ته په ما شک وکړې، زه خیانت کوم. زه وادي او هدف باید واضح. اوس که یو څوک راپاڅېږي او په دې خاطر چې بیګا په بله خونه کې بل چا سره شټ وکړي، بل چا سره خبرې وکړي او دا خبره له ما اورېدلې ده چې ستونزه نه لري که زه له خپلې مېرمنې جدا سم، دا کار مطلق غلط ده. دا د بهانه او توجیه نه ګرځي. هغه نارینه او ښځینه چې له خپل ګډ ژوند ملګري جدا کېږي یا فاصله اخلي، هدف او انګیزه باید مشخصه، څرګنده او روښانه وي. یعنی تنبیه نه وي، غصه نه وي، خیانت نه وي، مشخص وي، واضح او صحیح. د خوب د جدا کېدلو لپاره دلیل باید واضح. وروستی مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم، هغه کس چې د خوب ځای او د خوب بستره د خپل ګډ ژوند له ملګري نه بیلوي، ټول ټال دې نه بیلوي. یعنی هغه مېرمن چې د بچي په خاطر
هغه نارینه چې د کار په خاطر له خپل ګډ ژوند له ملګري نه بیلیږي نو ټوله اونۍ او ټوله میاشت نه بیلیږي ادي اقل یو 2-3 شپې دی په دغه شفت کې په دغه ماشوم سره په ژوند کې په یو بل دلیل او ستونزه لري ستونزه دی ولري کاري شفت دی ولري اما بیا د هم دیونی په لړ کې د خوب په برخه کې د ګډ ویده کېدو په برخه کې له خاوند او مېرمنې سره تعامل او ګډ ویده کېدل مینه او جنسي اړیکه او ورته نور مسایل یا نږدې پاتې کېدل ولري